زموږ د نن موضوع دی خوشحال بابا، خوشحال خان خټک. د درنګ شهرت، د درنګ علمی صلاحیت، د درنګ سپاسالار، دا بیا په پښتنو کې نه دی پیدا شوی. د پښتنو د تاریخ ستر شخصیت هم دغه دی. دې سړي په ژوند کې ډېرې کارنامې ترسره کړي دي، ادب یې ترسره کړی دی، جنګونه یې ترسره کړي دي، سرداري یې ترسره کړې ده، د علاقې د مصر په توګه، د شش کارزن په توګه، د طبیب په توګه پوره پوره کتاب یې لیکلی. پوره څه د ده د شهرت وجه هم دوې خواهې لري. د ده ژوند یوه د مغولو نوکري ده، یوه چې له مغولو سره په جنګ سوی دی، دا دوې خواهې دي. چې تر څه ټایمه ملازم دی، نوکري کوي، خیر خیریت دی، کله له مغولو سره په جنګونو اخته کېږي بیا نو د ده د شهرت خواسي ده، دا لوړېږي. خبره دا چې ده د ده پلار نوم شهباز خان دی. شهباز خان چې دی د یایا خان زوی و، یایا خان د اکوړ خان زوی و. اکوړ خان چې و د دوی هغه نیکه و چې له کوهاټه تللی و، په اکوړه کې ځان آباد کړی و. اکوړه خټک سی اوس ورته وایي، دا د ده نیکه یادیږي. نو دا ځای ده جوړ کړی دی، دا سرای ده جوړ کړی دی. دا له اکبر باچا سره ملاو سوی و، بیا هغه د تحصیلدارۍ په اوسني اصطلاح د رادارۍ نوکری ورکړې وه، دا ټیکس کولیکټر چې ورته وایي، ټیکس بیټولاوي. نو دا د اکوړ خان وی، بیا یایا خان وی، بیا شهباز خان وی، بیا خوشحال خان. دا څلور سره چې دي پرله پسې، دا ټیکس کولیکټر دې ته وایي. پخوا به پر بارډر باندې، پر لاره باندې خلکو کافلې تلې، نو سرکاري هغه ټیکس به دوی راټولاوي. دا ټیکس چې به وایي دا به په سرکاري خزانه کې، یا دا راداری دخته وایي. زه تاسو ته په نقشه کې سر در خلاص کړم. دره و چې شته وایي، موږ په کاکړانو کې وت ورته وایو، د غرو په مابین کې د پښو لار. نور شاه خلیله خټک یوسفزي، دا د خټکو علاقه ده، دا د یوسفزو علاقه ده. مخامخ بنګش پراته دي، دلته توریان پراته دي، بیا غر دی، دلته چې دي شینواري، مومند، اپریدي، دا پراته دي. له دا بعد بیا ننګرهار صوبه ده، نن سبا په جلال آباد ته سي ځي. نو دا پېښور دی، دا لاره ده. دا خلک به دلته تلل، بیا به وتل، بیا به هلته کابل ته تلل. کابل چې وایي دا پایتخت. راداري ودخته وایي دا سرکاري خلک، تګ راتګ، غنم کرنه، هر څه چې به تا وکرل په دغه کې به د سرکار خپله حصه وه. فرض که سل ټیمه غنم د واخیستو، یو ټیم به د سرکار ته ورکاوي. لس ټیمه غنم به د واخیستو، نه ټیمه به ستا و، یو ټیم به د سرکار ته ورکاوي. د دغه د پاره په دا اوس وخت کې لفظ تحصیلدار، تحصیل چې ورته وایي، ټیکس. خوشحال له نیکهګانو څخه تحصیلدار، صحیح په دې پوهېږاست؟ دا چا ورکړي وو؟ دا د مغولو سرداران ول، دا زورور خلک ول، خاندان یې ډېر زورور و. نو د دغه سیمې د دغه د دغو خلکو ټیکس به دا سړي ټولاوي. بیا به طریقه دا وه چې په سل کې به فرض که په چا ستا دي، یعنی په سلو کې نیمای به د سرکار وي، نیمای به د چا کولیکټر غوي. نو خوشحال خاندانی ډېر موړ پاته سوی، یعنی په لکاو روپۍ به ټولولې د کال، په هغه کې به نیمای ده وي، که نیمای نه وه درېیمه خلو ښه په اسانه ورکوله. نو دا قومي خزانې له به هم تللې دوی، یعنی دوی خاندانی موړ پاته سوی دی. او اوده په اوس وخت کې دغه ده، دی تحصیلدار و، د ده پلار تحصیلدار و، د ده نیکه تحصیلدار و، ابل نیکه تحصیلدار و. دا یوسفزیان چې په دا مابین کې پراته دي، دا خلکو دا شی نه مانی، دا جنګېدل له سرکاره سره.
قافلې لوټلې خلګې وزل او لخټکو سره د دوی بدی وا پر دغه شی باندې خټک سل کوټه ولاړ سي د علاقې سیدا دا دا ګرد غرونه دي صحیح دي دام زکه چې دا په انګریزي کې فرټایل ورته وای زرخیز آباد او ای بنجر یو شی نه کاو خالی غرونه وو نو دا خلګو به تر دا پوله بوروا وشتو مځکه بلانی کوو ټماټر او پټاټې به پر وکړو نو دا جنګونه له عمرونو را روان آباد مځکه د یوسف زیانو وه نو دوی پر دا پراته ول دا خلک نوي ورغلي وو او دا خلک له هغو سره جنګېدل نو د خوشحال نیکه دی پلار دی او دا ګرد یوسف زیان وزلي ښه خوشحال بابا هم له یوسف زیانو سره ډېر جنګېدلی دی د خوشحال عمر شپږ کاله دی د زوکړې کال چې دی هغه دی یو زر دوه ویشت کې دی پیدا شوی دی کنفرم خیر عالمیانی دا د ده تاریخي ماده ده هغه کال ځین راوځي په عیسوي حساب شپاړس سوه دیارلس اوس دوه زره یو ویشت روان دی صحیح دی څو کالې کېږي اته کاله زیات څلور سوه په دې پوهېږاست چې دا سړی پیدا شو بیا مړه شوی په یولس سوه کمری دی په عیسوي حساب اتلس شپاړس سوه یو کم نیوي ما تاسو ته مخکې هم ویلي دي چې د ده په کمري حساب عمر اته اویا کاله دی په عیسوي حساب شپږ اویا کاله دا سړی چې دی دا په شپږ کاله عمر کې اوبه وړي زنانې کالي مینځي دی په سیند په دریاب ګډېږي ښه یې وړی دی چې بیا اوږه سوی بیا د یو ښځې کالي مینځي لیرې ناسته د هغې راکښلی هغې په دغه نیت نه دی راکښلی چې دا خوشحال یې راخیستی بلکې سر یې ښکاره دی د دې دا خیال دی وریښم اوبه راخیستې دي د وریښم په نیت ور ولاړه سوې ده چې ژړ یې راکش کړی دی دی دغه سوباړ هلته پروت دی نو بیا یې هلته نورې زنانې کالي مینځي چې دا کوچنی د چا دی دا خو بې اوښه دی اوبه وړی دی نو خوشحال یوه پېښه ده چې دا اتو کلو دی پر سر یې څپر رالوېدلی تنده یې غټ مات شوی نو به خود لاندې ټال ورته اچولی نو مزنګوږي شیطانیانې کوي دا یې ده د دیارلس کاله په عمر کې له پلاره سره تللی دی له یوسف زیانو سره یې جنګ کړی دی په خپله هم کې خوښ شوی دی پلار یې هم خوښ شوی دا د خوشحال د ژوند هغه پېښ دی ایجوکیشن یې څنګه دی خوشحال بابا په کور کې ډېر موړ دی کار یې ډېر برابر دی نو وده ته ښه ایجوکیشن میسر دی د ده پلار وده ته په هغه زمانه کې ښه ایجوکیشن ورکړی دی اویس صدیقی ملتانی غالبا خوشحال بابا په خپلو کتابونو کې صرف په دستارنامه کې اویس صدیقی ملتانی یاد کړی دی چې دا زما استاد دی بلې یو څوک هم نه دی یاد کړی چې څوک زما استاد دی څوک نه دی لیکن دا وایي چې زما تعلیم او تربیت ښه سوی دی زما روزنه ښه سوې ده نو د هغه دوست محمد خان کامل ساز موږ لیکوال دی ما در ښوولی وو د هغه کتاب دی خوشحال خان خټک هغه لیکلي دي چې ده ته هر شی میسر و نو یا داسې به وایي لکه د کور ټیچر هم ورته راتلی نو ده په هغه زمانه کې منطق فقه ریاضي علمي عدد او انسا په هغه زمانه کې فلسفه دا یې ټول لوستي دي چې کوم مروج علم دی دا یې ټول ترلاسه کړی دی د ده د علمي صلاحیت اندازه تاسو ته به څنګه کېږي چې د ده کتابونه وګورئ بیا تاسو ته معلومیږي چې خوشحال کوم لغتونه کوم اصطلاحات استعمال کړي دي تاسو ته به اندازه وایي چې دا د عام سړي کار نه دی په علمي صلاحیت دومره پوره دی بلکې د ده د استعمال شوي لغتونو اوه ډکشنري جوړې شوي دي اوه سره رشاد صاحب جوړې کړي دي چې د خوشحال لغتونه یې نوم دی اوه جلده یعنی دغه سړي دونی لفظونه استعمال کړي دي چې اوه خالي له هغه څخه ډکشنري جوړې شوي په دا کې فرنګ خوشحال لغات خوشحال یا د خوشحال لغتونه دا ورته وایي او رشاد صاحب کار پر کړی دی دا سړی په اته ویشت کاله عمر کې د پلار سره په جنگ کې له یوسف زیانو سره مشلی دا کاخیلو په سیمه کې پلار یې ټپي کېږي بیا له هغه ټپه زخه له هغه خوږه زخه مړه کېږي خوشحال په دغه وخت کې د اته ویشت کلو وي کال روان وي یو زر پنځوس په دوه ویشت کې پیدا شوی دی نو په پنځوس کې د ده پلار چې دی دا مړ شي د ده یو دوه درې درې وروڼه نور وي لیکن مصر دی وي د خټکو ټولو خټکو په سلا باندې د ته سرداري ورکړل سي خوشحال بابا سردار سي بیا نو خوشحال خوشحال دی
بیا د پلار پور سیدی په هغه میاشت کې د ننه دی اخلي پر سبزیانو باندې بیا دی برید کوي او ډیره بد دا کله ټول ورسځي چې نر وشځي ګډ مړکی دا د خپل عمل کلی دی چې ما د پلار پور اخستې دی یو سړی می د یو سبزوی غنه دی لکړ او دا کله می ټول ختم دی نو خوشحال دومره زورور وی چې په دا جنگونو کې بیا د څوک مقابله نشي ورسره کولای دا د دو د شهرت وجه سي د دې وجه در شیم نو دا جنگونه د په برخه سي وی دي د سردار سي د خټکو په یو سبزیانو کې یو سړی پیدا سي باکو خان نومیږي باکو خان یو سبزی جنگره سي په سالاري ښه دا راسي د بچي زمانه سي د شاه جهان مې راوسته د جانگیر په زمانه کې خوشحال ټول سور لس کال عمر لري بس جانگیر بیا زوی راځي شاه جهان شاه جهان په زمانه کې دی د پلار پر ځای سردار کیږي نو هغه د پلار کار هغه نوکری دی روانه ساتي ښه نو له شاه جهان سره د ډېر تعلق دی دا به نه هیروي بیا چې شاه جهان د زوی له لاسه گرفتار سي د اورنګزیب بیا نو جنگونه د خوشحال غل اورنګزیب سره سوي دغه به نه هیروست نو تعلقات یې ښه تعلقات وي هغه رنګه وفادار په خپله وایي څو ځای ویلي دي چې تر ما د مغولو وفادار یو څوک هم نشته تر مغولو ښه نوکري چې ده ما تر ما یوه چا نه ده کړې زه خپل کار کوم په باکو خان هغه سړی دی چې د داراشکو سره وویني د شاه جهان مصر زوی وي شاه جهان باچا وي زوی یې ګورنر وي داراشکو نومیږي نو دا یوسفزیانو یو وفد لاړ سي دهلي له مطالبه داوی په دا سیمه کې تر ټولو زیات شورش چې وي هغه د دغه خلکو وي یعنی باغیان جنګره خلک د سرکار یو شی نه لکې پر لاره قافلې لوټي و خلګې وزنې نو د دغه خلص بیا ملازمین دي ورسره جنګیږي لکه و چې ما تا په کور کې زړې لپلی سوي کما تا غلا وکړو دوی په خپل راست جنګیږي د سرکار د ملازم بس دا حیثیت یې ښه نو دا به په ځین کې ژداست خوشحال خان په دا کیسه خبر سي دا راشکو سره دا خلک ملاو سي دا راشکو ته وایي وایي موږ ته د خپلې علاقې راداري راکړه موږ یې خټکو ته نه ورکړو بیا به نو موږ ګورمنټ ومنو حکومت به ومنو نو د یوسفزیانو دغه مطالبه جایزه وي چې اوس موږ علاقه ده نو د خټکو څه کار دی زموږ په علاقه کې تحصیل موږ ته راپرېږده موږ به خپل ټیکس کولیکټر وټاکو نو دا داراشکو ورسره ومني داراشکو ډېر سنجیده سړی وي کتاب یې هم لیکلی دی پر تصوب باندې نو هغه له پلاره سره وویني نه وویني دا کیسه بیا پاتې سي دا کیسه پاتې سي په 1018 کې شاه جهان ناجوړه سي امتیاز یې بندې سي د امتیازو په ناجوړۍ اخته سي هغه د باچۍ قابل نه سي د ده څلور زویان څلور سره بېلابېل ځایو کې ګورنران وي په هغه کې دغه داراشکو دی شجاع دی مراد بخش دی اورنګزیب دی هر یوه یو ځای نیولی نو د مصر چونکې داراشکو وي نو شاه جهان باچۍ واغه ته حواله کړي اورنګزیب ته دا واره نه خوري مراد بخش ته دا واره نه خوري نو دا راولاړ سي د دوی په کور کې پیښې شروع سي جنګونه شروع سي هله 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 په 1018 کې پوره یو کال دا جنګونه روان دا راشکو مړ کې مراد بخش مړ کې شجاع هم مړ کې خو کتابونو کاظم یو د دربار لیکوال دی غوای چې شجاع بیا موږ نه دی لیدلی چې څه یې کوي نو چې نه دی لیدلی نو خو مړ یې کړي بیا ژوندی یو ځای تړلی تر مرګ او پلار راواخي بندي کې په کله کې دا څوک کوي دا اورنګزیب کوي اوله وار خو نو سازوشونه ډېر کیږي خوشحال بابا د مراد بخش ملګری وي په یو جنگ کې یو سیک دی راجا جگت سنگ ورته وایي د دغه باچۍ باغی وي دا له مراد بخش سره خوشحال بابا ملګرتیا وکړي ور وایي په لاس یې ورکي او ډېر غټ سپه سالار خوشحال خو د دوی ملازم دی نو دا کار ورسره کړی په لاس یې ورکړی نو بیا د اورنګزیب چمونه شروع سي اورنګزیب دونی هوښیار وي چې د خپل ورونه ګرد مړ کی پلار هم په جیل چخ کی بیا پلار ورته وایي ما په داسې کله کې بند کړه چې دا تاج محل لږ راښکارای نور ستا خوښه یې وکړم بیا دی راولي دا کله ته دا تاج محل ته نږدې په یو کله کې بند کی تر مرګ پورې بیا د باندې نه دی رایله کړی شجاع هم دغه رنګ دی چانه دی لیدلی نو اورنګزیب سي باچا سي د خوشحال بابا بدې ورځې شروع سي د خوشحال بابا بدی ورځې پسه شروع سي یو فرمان جاری سي چې راداری سي دا معاف ده ټیکس معاف دی ټول عوام او دا امپلیمنټیشن یا عمل درآمد چې دی دا به صرف پر هغه علاقو وي چې سرحد نه لري
یعنی په بوري کې سراد نسته سراد ها دی ډیر لیر دی په چمن کې دی نو د چمن سیمه باندې نه دی امپلیمنٹ په بوري کې به یو څوک ټیکس نور کی دلته د یوسف ځانو یو وخت وی اغه هم دخته ناشته چې دا کیسه روانه سي نو په دغه زمانہ کې معبد خان گورنر وی معبد خان را ولاړ سي دا کیسه روانه کی په کابل کې ناشته وی د کابل د گورنر طریقه دا وی کابل سوړ دی ګرمي دلته ترې پېښور بیا ګرم دی زمي دلته راړي دواړه مرکز وی نو چې دلته نه یې ناس دلته بیا نائب کښېنولی وي که هلته نه یې ناس نائب صحیح دی نائب خو پزه نه سبسټیټیوټ سي ورته وایي بل سړی متبادل هغه کښېنولی وي نو دا کیسه روانه وي د یوسفزیانو دا وفت دا جګړې تر یو زر درې اویا پورې په اته شپېته کې دی باچا سي په یو زر درې اویا کې بیا دا جګړه روانه وي مراد بخش دی هم مړ کی پانسې کې نو دا پنځه کاله د دوی د مغولو خپل په کور کې دا جنګونه روان د کور له جنګونه یې را خلاص چې اورنګزیب مکمل باچا سي نو دا شاهي فرمان جاری سي نو کتابونو لیکلي دي چې د رادارۍ دپاره دا قانون د خوشحال د نیولو یا د ختمولو یا د یوسفزیانو دپاره د اختیار د ورکولو دپاره یو بهانه وي دا پر هغه سرحد هم امپلیمنټ سي چې زیاته ټیکس بند دی نو ټیکس اوس کریم عامر نوکری کوي تنخواه را بند دی کې بیا به څنګه ما خو بل کار ګرځ زده نه صحیح دی دلته په ژوند سر خلاصه واسطه انسانان چې مجبوره کې بیا غر کار کوي نو خوشحال بابا دا خلکو مجبوره کړی دی د خولې ګوله یې ځینې ایستلې ده نو بیا په چم باندې سید امیر په دغه زمانه کې ګورنر وي خوشحال بابا وایي زر څلور اویا هجرت و هغه کال چې بندیوان سو سید امیر را ولاړ سي و رحیم نومي سړي ته ووایي چې په پېښور کې د ده نایب وي وایي خوشحال را وغواړه ګرفتار یې کړه په چم یې را وغواړه دوکه به ورکړو صحیح دی نو خوشحال بابا چې دی د ملازم رنګ کریم عامر ته چې اوس سیکرټري ووایي یا منیسټر ووایي چې راسم د دې کیسه مسله زه چې ورځم بیا به ما ګرفتاره کړي دا رنګ دا یې مثال درکوم خوشحال بابا پېښور له تللی دی په پېښور کې دا خلکو ګرفتاره کړی ښه نوره کیسه به سبا روانه دا خو ما تاسو ته ویلي وو چې یوسفزیانو خپل وخت ولېږلی د شاهجان په زمانه کې نو هغو دا غوښتل چې زموږ راداري زموږ خپله یو سردار یو ملک سي دي هغه ټولوي موږ یې خټکو ته نه ورکوو نو د خټکو او د یوسفزیانو په مابین کې جګړه وه بدی وې خصوصا د خوشحال بابا د کورنۍ هغه د دغه سرکار پر دا ټیکس باندې وې یو وخت یې پر مځکو باندې د مځکې جنګونه کړي دي خټک نه وي راغلي وو یوسفزي د عدالت آباد و د خټکو سیمه چې وه غیر آباده وه د یوسفزیانو سیمه چې وه هغه آباده وه نو ښکاره خبره ده چې زما اوبه نه وي او ستا هغه شنه واښه ولاړي ولاکه دې پرېږده ستا واښه به څه راغلا کوم که بیا نه راغلا کوم کامن سنس دی ښه دنیا کې زه تاسو ته همیشه وایم استحصال مه کواستئ استحصال برائی پیدا کی استحصال و دخت وای چې ستا سل روپۍ حق جوړی ریزن نیوی در کم لس درزه وګرځوم نو دا لس لس چې زار ورځ درزه ګرځوم بل ورځ به دا له ما سره بیخي ډیرې سوي او ته به په سل کریا به بیا به لار راته نیسې بیا به ما شکې بیا به زما سکوټر غلا کوې بیا به زما موټر غلا کوې دخته استحصال وای استحصال برائی پیدا کی بیکاری پیدا کی نو هر ځای په دنیا کې د پښتنو خو خصوصاً هر ځای چې جنګ کېږي بس وجه دا وي یوه خوا ډېره مړه وي یوه خوا بیا ډېره خراب وي بیا دا تضاد څه دی دا پیش پیدا کوي نو د خوشحال بابا د خټکو هم دغه حال وي خواران ول مځکې خرابې وې یوسفزي آباد وو هغو پر خوا به ور واغوښتل هغو به بیا جنګ ورسره وکړي دا بدي روانه وه بیا نو دغه شان چې دي دغه به په یاد لراستی د خوشحال بابا په ژوند کې چې کله دی د خټکو سردار سو اته ویست کاله عمر یو پلار یوسفزیان وزلی دی صحیح دی نیکه یوسفزیان وزلی دی دا ډیره غټه بدی ده نو خوشحال بیا د خپل پلار د مرګ پور اخلي ډیر تاوانونه رسولی دی په خپل وای په زرګونو پښتانه می دی وزلی دغه د خپل ادا کار کړی د یوسفزیانو بغاوت چې دی د دغه د رام کولو دپاره سمولو دپاره یوسفزیان راټول سي د شاهجان د ژوند اخري شپې وي یا د باچۍ اخري شپې وي ورسي
باکو خان یوسفزای مې راوستې باکو خان ورس باکو خان له داراشکو سره وویني داراشکو د شاهجان مصر زوی وي نو هغه وایي که د زموږ سیمه کې تاسو امن غواړئ نو موږ د خټکو راداري نه منو تاسو به راداري موږ ته راکوئ موږ ته به خپل په انګریزي کې درته وایم ټیکس کولیکټر راکوئ خپل تحصیلدار به راکوئ موږ خوشحال تحصیلدار نه منو که هغه وایي موږ به دغه شان نه وایو او یوسفزی ورته وایي نو خوشحال بابا په دغه سلسله کې دا شی تر دمر ورسېږي او د مغول په دربار کې د شاهجان زویان چې دي شاهجان ناجوړه سي د متیازو ناجوړي ورولوږي متیازې بندې سي نو د باچۍ قابل نه وي خپل زوی داراشکو ته اختیار ورکړي دوی څلور وروڼه یې په خپله سره ومښلي اورنګزېب را ولاړ سي درې وروڼه یو پلار پلار دا رنګه وتړي سي بیا تر مرګه چا نه دی لیدلی دا درې وروڼه ګرد مړه کي باچا سي زر سلور اویا هجرتو هغه کال چې بندیوان سوم خوشحال بابا خپله وایي په یو زر اته شپېته کې اورنګزېب باچا سو په یو زر سلور اویا کې خوشحال بابا تړلی دي شپږ کاله له باچۍ پس نو په دې شورش کې د دوی شپږ کاله درې کاله خدای کسه له ورونو سره جنګېږي چوره شل منټه پاتې دي نن د آخري ورځ ده ښه بله ورځ د نه یې لکوم د اته شپېته په کال باندې تر یو اویا دو اویا پورې دی له ورونو سره جنګېږي ظالم ترین انسان سړی چې ورونه مړه کوي بیا باچا کېږي نو دا به څنګه سړی دا راشکو یې مړ کوي شجاع سې دی دا ورک سو ژوندی ورک سو نو خو دې وځلی دی نو چا څه کو دا یې ژوندی ورک کوي مراد بخش یې مړ کوي شاهجان یې پلار و داسې یې بند کړي چې بیا تر مرګه چا نه دی لیدل د باندې نه غیله کو تړلی و نو دا اورنګزېب خوشحال بابا وایي اطاعت د اولو الامر ځکه نه کړم خلیفه د زمانې په زړه کافر دی د کابل گورنر مابت خان وي مابت خان ښه سړی وي بیا دا بدل سي سید امیر گورنر سي سید امیر چې گورنر سي په پېښور کې ما تاسو ته په نقشه کې درښولي وو چې هلته کابل سوړ دی پېښور ګرم دی نو ګرمي هلته تری په کابل کې چې هلته بیا یخ شروع شي بیا پېښور نه راځي دا سړی نو دلته نایب چې ورته وایي نایب عبدالرحیم نومیږي نو د یوسفزیانو دا خبره بیا راپورته شي بیا د اورنګزېب دربار ته دا خبره ورسېږي چې دا ستا له پلار یا ستا له ورور سره موږ پخوا لیدلي وو نو اوس دا راداري که راکوې دا طریقه به وي په دا زمانه کې یو شاهي فرمان جاري سي شاهي فرمان دخته وایي اورنګزېب یې حکم جاري کړي چې ټیکس د ټولو خلکو معاف دی سوای له بارډره ټیکس فرض که کریم عامر په بوري کې لس ټیمه غنم اخلي نو یو ټیم د سرکار هغه اورنګزېب چې باچا سه هغه دا یو ټیم هم در معاف دی ګډ ستی نو خلک ډېر خوشحاله کولو دپاره دا کوشش کوي اورنګزېب چونکې وروڼه وزلي وو نو دوی په دا مشهور وو دوی کاتب هم وایي خط یې هم ښه خط وو دوه قرآن شریفان یې اوس هم په مدینه منوره کې پراته دي ښه نو دا ده لیکلي وو د دغه دپاره نو خوشحال بابا وایي په یوه چاړه قلم ساز که قرآن کشي څنګه شعر دی په یوه چاړه قلم ساز که قرآن کشي په هغه چاړه مرۍ پرېکړه د ورور یو چاړه ورسره ده کله قلم به جوړوي قرآن لیکي کله هغه چاړه راواخي ورور حلال کړي نو د اورنګزېب په باره کې دی وایي زه دا نه منم اطاعت د اولو الامر ځکه نه کړم خلیفه د زمانې په زړه کافر دی دا دننه خراب دی دا دننه ډېر کار غواړي وجه وجه خوشحال ته معلومه وه چې درې وروڼه وزلی دي یو پلار وزلی دي دا به څنګه باچا وي او په ډېر چمونو باندې ډېر ظلم یې کړی دی ډېر زیاتوب یې کړی خو بهرحال موږ د مغول دربار کوو څه زموږ له خپله خوشحاله سره کار خوشحال بابا عبدالرحیم را وغواړي چې پېښور له راسه دا شاهي فرمان چې دی دا پر بارډر باندې هم امپلیمنټ کړي په یو طریقه باندې اصل ټارګېټ چې شوي د خراداري منسوخول یوسفزیان ته ورکول په پوینټ پوهېږئ د کازیز اف کانفلیکټ اف خوشحال خان وي د اورنګزېب که چیرې له تاسو پوښتنه وسي خاص تنازع کې وجوهات د اورنګزېب او د خوشحال د جګړې وجوهات اسباب څه دي هغه دغه دوی شاهي فرمان جاري کوي چې ټیکس معاف پر بارډر به نه امپلیمنټ کېږي په بارډر کې خوشحال ناست دی بیا راځي دغه فرمان پر بارډر باندې امپلیمنټ کېږي د خوشحال ځکه نوکري ځي
ته ټیکس بند کا اصل مقصد چی شو بیا نوې فرمان جاری کو چې د سبزیانو دا خو اسانم کیږي ګور عزت زه خپل دا سوچ لرم چې ته خوشاله وغواړه چې ستا د خټکو علاقه ده په سبزیانو زیاته کار بس ختم مجلس ده ملازم به نو څه وکړي ما ته د اوس سرکار وایي چې فرسټ ایر وښایي نو بیا زه به څه وایم یا فرسټ ایر نه وښایم بله ورځ بیا فورت ایر وښایي بیا به زه نه وښایم زموږ دغه حیثیت بدا پوهېږې ځینې خلک وایي خوشحال پښتانه سله وځي ځینې خلک وایي په خوشحال کې له پښتنو سره زیاتوب کړی نو د ملازم په حیثیت اوس پوهېږئ کریم امیر سپلورلی کې ډي سي سي یا تحصیلدار سي اول ته غله لاره بنده کړي نو کریم امیر به څه کوي غله به وایي کې بیا نه وایي پوهېږئ که نه پوهېږئ د ریاست ریټس ته چیلنج کوي بیا له تا سره ریاستي مشینري کار کوي ریاستي مشینري چې هر څه در سره وکړل انډیویژول سړی نه یادېږي چې دا کریم امیر وکړ بلکې سرکار وکړ سرکار کې سړی نه یادېږي ډي سي به ناست وي نوم به یې هم وي تحصیلدار به ناست نوم به یې هم وي خلک به څه یي سرکار وکړ نو خوشحال که هر څه کړي دي د سرکار په نامه یې کړي سمه ده ملازم هر څه کوي دا ستاسو د کامن سینس دپاره زه دا خبره کوم په دوکه یې راوغواړي پېښور ته راشي له رحیمه سره کښېني ملاقات به بانه خوشحال بابا په یو قصیده کې دا ټول لیکلي دي څه د بدو خوبو چې مې ولیدو سهار سترګې مې ړندې شوې ناقرار سوم په بستر یا سترګې مې رڼې کړې ناقرار سوم په بستر دا پوره قصیده یې لیکلې وایي خوب مې ولیدی سره چپ سوم بد حال او په هغه سهار روان سي پېښور له بیا ګرفتار سي بیا یې دا قصیده ښوولې ده چې زما په پښو باندې څو څو سیره کړۍ دوی راټال نو دا په خپله وایه زر څلور اویا هجرت و هغه کال چې بندیوان سو له دا ځای روان کړي رتنبور لې یوړئ په رتنبور کلا ده په اګره کې جیل دی ښه په جیل کې بند کړئ بیا دوه نیم کاله جیل وي دوه نیم کاله پس خوشحال بابا چې دی بیا دیلي له راولي له اګره لې راولي په دیلي او په اګره کې نظر بند وي هغه هم ازادي نه ده کور ته نه شي تلی صرف په لورلای کې ګرځې د لورلای له جیل خو مرا خلاص کوم اوس به دور ستا کور پلانې ځای دلته به نه ځې سرکار نو دلیم به پسې دغته نظربندي وایي نو پر دا باندې پنځه نیم کاله ته شپږ کاله تقریب پر خوشحال تیر سي په دا کې د یوسفزیانو سره خوشحال لویږي سله د خوشحال د نیکهګانو له وخته له یوسفزیانو سره بدي واورئ نور ټول پښتانه خوشحال ګورمنټ مني یو یوسفزی ګورمنټ نه مني په دې پوهېږئ دغته باغیان وایي سرکشه خلک نو شاهي فرمان دا جاری سي د سبزیانو لخوا شیطاني ورته وسي لا بلې خوا اورنګزیب ته وایي دا زوی مړی د نیولی دی د دغو شپېته زویان دي بیا به په هغو څه کوي دا خو دونی بچیان لري دا ګډ سرداران دي دا ډېر زورور سړی دي دا خو تا یو سړی نیولی نو دوی وایي دا ګډ خاندان ګرفتار کوي رایه وړي دا بل فرمان جاری سي په دغه فرمان کې یو سبزیانو ته خټک کټه وکړي واوري په بدی کې ورغلی دي ته خوشحال ټوله کورنۍ بار سي سبزیانو ته لاړ سي پنا وړي دغه پنا وای ټول د خټک د خوشحال خټک زامن پنا ورکي چې بس ټیک دي ښه نه د سرکار پلار هم ستې ته تاوان نشي درسوي خوشحال ته په جیل کې برابر سي هاي سنسا از ما مو دیا نه ایدونی بدای ایدونی جنگون از ما زویم بغس وز دوی پلاس ورکول یا یا نو د افغان پننګ می وتړل تور ننګ یالای د زمانه خوشحال خټکم ا نو پروردک د مغولو په نمکم د اورنګ لجا او جوره هم لغره و ډکم دا نو هم نه دا خو ما ډیر اور ته بده د اورنګ نو دا خبري بیا د شروع کی پس بیا نو د اخلاصي الته بیا حالات خراب شي شورش وي بیا بیا محمد خان گورنر بیا راولین نو بیا د خوشحال بابا سفارش سوی د زدام الکه نو شپږ کاله تقریب خوشحال جیل تیری پنځه پرا دی شپږ پورا نه دی نو پنځه پنځه نیم کاله دا سړی بار نه کتړلی له جیل سی را خلاصی بیا د خوشحال د ژوند یی وست کاله پات خوشحال مشوره سوی په دا یی وست کلو دی دا یاد لري کدا یی وست کاله د په ژوند کې مو راغلی د جیل مو وړی دی بدغه ملازم مړو ارزانی خشکی بو بس صرف بد پښتو شاعرو لیا به مرزا خان انصاری او لیا به رحمان بابا او لیا به امید بابا او صرف به شاعرو دا شل ارخونه سی موږ وای دا بنو دی سی راوته نو وای پس لبند دی دا عزم د خوشحال د خاطر جزم یا نیولی مخ مکیته یا مغول سر رزم یا یو کنج د غره نیولی لمونځ روزه د لوستو بزم دوه کاره به کوم
یا به پغری کی وسن منزونه بکوم یا به لمغول سره جنگیږم بس ما دغه دوه کار زیاته بل کار نه کوم دا زما په خه اراده ده نو خوشحال چې را خلاص شي د بنګشلو یوسفزیانو سره بدی وي هلته ما په نقشه کې در ښوولي وو چې یوسفزیان بنګش وفت وراشي چې اوس در ځای لشکر تیار کړو یوسفزي به ووهو په دې پوهېږئ چې راځه ستا هم دښمن دی زما هم دښمن دی په ګډه به وو پخوا خلکو دا چمونه کوو لشکرونه به تیارول زه کیسه باندې روان یم شاد زویه صحیح دی صحیح پروا نه کوي نو دا شان سي دي دا خوشحال بابا له خلک وراسي بنګش بنګش وراسي وایي دغه خلک خو موږ هم دښمنان دي ستا هم دښمنان دي دښمن کا دښمن آپس میں دوست ہوتے ما په اردو کی کہاوت تھی نو دا سی دی هغه وایي نه خوشحال بابا ورته عزت زیاتلو دوی سمجھ دا خلکو پر ما ډیر لوی احسان کړی دی نو یو کتاب یې لیکلی دی سوات نامه سواتنامه د پښتنو د راټولولو لپاره ګرځېدلې دي صحیح دي د مغولو منصوبه دا وی چې د مابد خان هغه یې چې هغه خوشحال وي هغه کیسه به بیا گورنر سی یې دا اوس پټکو لنګر کوټ یو کلا جوړی لنګر کوټ هلته یو ځای دی د سبزیانو د پابند کولو لپاره کلا ورته جوړی نو خوشحال بابا یې نورې لکی د خوشحال زامن یې نورې لکی هغه سرکاري زوروري ورسره جنګېدلې دي ښه نو لنګر کوټ مغولو ساس کړو زه په ننګ بیا د افغان سوم که یوسف و که مندړو زه د واړو نګابان سوم خوشحال بابا یې دوی قلعه جوړه کړه لیکن یوسفزیان او مندړ د دغه ملګرتیا بیا ما کړې ده زه د دوی ملګری وم ما د دوی په حق کې د مغولو سره جنګونه کړي دا پوره قصیدې یې بیا لیکلي دي خوشحال بابا ښه بیا نو شپږ اووه مشهوره جنګونه دي په هغو کې یو جنګ یې خیبر هم دی چې کم از کم خوشحال بابا وای اول جنگ د لوړی د شاه د تاتری او چې سلویر زره مغول سلطار پتا پورا سلویر زره مغول دالته مړ سیوی خون د لوړی په بند پښتنو سوی اس او شان هاتیان الجه قطار قطار په خیبر کې جنگ وسی د مغول خدا قاعده او په زمیدل دلته په ګرمۍ کې الته نو پلاری روان دي الته د ساپیانو پر کونړ باندې نجونه پر ګدر ناش دي نو ځوانان ترژې سترګې به ورته ولګي ها نو دا څوک دي دا پولیس والا دي د مغول فوجان دي سپاهي سي ورته وایي نو دا ښځې خوا بده کړې ده خپل کلی را خبر کړی کلی را ووتې درې سره سپاهیان یې مړه کړل درې سره سپاهیان سي مړه کړل په دغه زمانه کې په دا کونړ کې یو والي دی حسین بیګ نو موږ که څه بلان موږ د هغه حاکم دی وایي دا قاتلان موږ ته حواله کاستی یوسفزیان صافیان ورته چې سوال نه پیدا کیږي صحیح دی دا ګوري دا چشتي دا لار ده دا پېښور دی ښه دا خټک دی دا یوسفزی دی ټیک سو دلته بنګش دی دلته توریان پراته دی دلته صافیان پراته دی دلته مومن او دلته شینواری دا ټچ دا بارډر دی دا ګرد غرونه دی بل شای نستا نو دا لار خالی دا یو ده دره ودخته وای وات سی موږ ورته وای نو دا دوی دلته روان نو دلته کونړ دی کونړ سین دلته دی دریابم دی بوجي پښتنو علاقہ ده صافیان بخشی دی مومن بخشی دی شینواری بخشی دی دا اله غرد دی او قوم براتی دی قوم خدا غرنګی نو اوس دلته پراته یو نو کاکړم کا ختم براتی دی یو غیم نه دا دارنګي دلته دا تروریانې تنګې کې دا راوځي بیا د دخ د لیس کم دوی کابل ځي دوی کابل ځي دوی خو له دا ځایه کابل له دوی باچی تخت وغه دی لکه اوس د بلوچستان کوټه ده نو ستا ګورنر چیرې کښېني کوټه کې کښېني اوس که کوټه دارنګه موسم سي چې ډېر یخ سي نو به دی لاړ سي په ګوادر کې بکښېني اوس ګوادر متبادل ستا نو دا چې دي دا ګورنر دلته کښېني دا په زمي دلته راځي په ګرمي کې هلته ځي هغه بیا سوړ دی کابل نو دا دی روان وي د غیر روان وي هر څه چې وي دا یو زر درې اتیا خبره ده دا صافیان راوځي دا مغول مړه کې بیا دا سړی چې دلته ډي سي میسي په اوده چې ناست وي هغه دا سړیان راکاست د کونړ سي حاکم وي هغه ټیم یې حاکم ورته ویل یو ډسټرکټ دی نه نو په ډسټرکټ کې زیاده سے زیاده ډي سي ناست دی بالا پاور والا نست نو هغه ورته دا حواله که هغه انکار وکړي دا یې ملګری سي دا یې ملګری سي سمه ده یو کونګه سلامات ته یې هاي خو بیا
تر ګردو ډیر دلته پراته نو په دغه کې امل خان مومن په دغه کې دریا خان اپریدی دا ډیر بد سپه سالاران وي خوشحال بابا یو مددا ګوتی غمای دی یو مددا ګوتی غمای دی نو دا چې دی پردا باندې فلم جوړ شوی دی پردا باندې فلم جوړ شوی دی پر جنگ خیبر باندې فلم جوړ شوی دی فلم وګوراست امل خان مومن دریا خان اپریدی ښا نو دا خوشحال بابا یای چې دا خوشحال بابا په دغه شپو کې خپل ملازمت کې زی و راځي دلته وای مستجاب مومن ک چرګ د مغول د ز خوشحال خټک خو باز مزای می غر نو لا خو مستجاب مومن د مغول په فوج کې خوشحال سره روان دی اولف کیرو یو سړی دی انګریز دی واوري دا اولف کیرو کوټیشن واوري اولف کیرو زکه کوټ کوم چې دغه کتاب لیکلی دی دی پټان په انګریزي باندې د پښتنو تاریخ دی نو دی سوای په دې جنگ کې خوشحال له مغولو سره تر جمرود تللی وو بیا واپس شوی وو انګریز وای چې دا جنگ کې خوشحال د مغولو ملګری نه دی پاتې تللی وی چې خبر شو چې پښتنو لاره نیولې ده نو مغول آرډر وکړي چې دا خل ګرد ونیساس هاي ګرد سره یو شي آی نه امر سره مونږ دا سونی کومونه دي دا غر وخیزي دا لوی لوی ډبري غرو ته وخیزي لارې بندې په دغه جنگ کې سلویر زره مغول مړه سول نو خوشحال بابا وای مستجاب مومن ک چرګ د مغول ده زه خوشحال خټک خو باز يم زای مغر کامل صاحب وای کامل صاحب وای خوشحال خټک په دغه جنگ کې هم د مغول ملګری یو نوم د حاتم اسلام زویا نست یو د بل فرنګ یو زمانه کې زه د اتو زویان اشرف ملایق زوی د درې غنه وای په خوې پړنګ نو سستی کنه دی ډیر قابل کار یې لاس نه کوي سور ولاړ سو بیا زده دی بیرام هغه خنزیر دی چې لایق دی د تفنګ تفنګ توپک ته وایشا مالو جلو داد واړه زک ژوندی پمزک کړنګ نو بخود کاړه واژی د هار زوی نوم خوې خصلت نظام ریشمین رومال دی هم درو هم د جنگ یو سړی نه دی لکړی په دې پوهیږي نو خوشحال بابا دغه خاصیت دی دا مې وروي دلته بیا د تر وخت تیر سي خوشحال بابا یو زوی بیرام هغه ته د باچی چورت رول ونیسي باچی اشرف کار نه دی زما کار دا به زه کوم نو له مغولو سره وویني چې بابا زه در په لاس در کوم در تړم یې تاسې وټکوئ خالي باچی ما ته راکړه سردار ما جوړ کړي محبت خان هغه او ګورنران غواړي دغه رنګ سړی په کور کې ورته پیدا شي خوشحال خو زیاته د دوی خبره نه مني جنګونه ورسره کوي باقاعده نو په دا کې بیرام چې دی کتابونو لیکلي دي بیرام په خپله ډېر زورور و څلیرویشت زویانې وو نو له پلاره سره جنګېدل دوه وروڼه نور ملګري وو سعادت خان عظیم خان نو خوشحال بابا شپېته زویان نمانده دي ما لیکلي دي صحیح دي دا شپېته زویان د ده نوماندي په دې کې سعادت عظیم بیرام دا بیا یو وخت له پلاره سره جنګېږي نو د پلاره ژوند ډېر تنګ سي دا بیرام را ولاړ سي خپل ورور مړ کی توایر ستا بیا خوشحال بابا ځینې تنګ سي لویر نور زویان مړ کی بیا سرداری ورکی په دا کې د مصر زوی اشرف سي په اوریجنل سرداری خوشحال سردار کړی هغه وتړي و مغول ته په لاس ورکی ما تاسو ته په دغه ځوان کې ویلو چې دی په جیل کې مړ سي سوار لس کال کوي دی وی مړ مالته سي بیرام په لاس ورکړي بل ورور توایر مړ کی خوشحال لویر د زویانو له غزخه دا بیا نه ونی سوی دی بل مړکی سرداری ورکی لیکن په سرداری بیرام څه پوهیږي بیرام شین سپندر وای ستا هنر د سرداری نس د بیرام سرداری دی په خپل دا ور کړ بدنامه هم خپل خیل خانه لره بلاسوي هم خپل ځان لره بلاسوي بد فرجامه تا تایر د کمکلې په جرګو مړکو چې فارغ سوی د تایر ل انتقام نور دی نوم زما د زوی پشمار مسا د خوشحال خټک وینا په دې تمام غټک سیدای نکړل په ادبیاتو کې تر په دده په شعرونو کې ډېرې ښکنځای خوشحال بابا بیرام ته کړې دي خو بهرحال د بیرام له لاسه د دا زویانو له لاسه خوشحال آخري ژوند سي دی دا دوه کاله دا ډېر زوال جن دی ډېر کړکې جن دی د خټوکو علاقه پرېږدي لاړ سي په اپریدوی کې واړئ دلته راشي دا هلته مړه سوی دی دا هلته پټ کړی دی وصیت کوي چې ما داسې ځای پټ کړي چې دا د مغولو د آسانو د پښو ګرز چې دی دا نه زما پر قبر نه پریوزي ښه نو دا دوی چې دا یوسف بیرام چې ورسره ولوږي بیا د دوی په کور کې خیر نسته بیرام په پلار پسې منډه وي پلار په ده پسې منډه وي خوشحال بابا په خپلو شعرونو کې لیکلي دي دوه درې ځایه چې دي داسې راځي چې زه توره راوباسم دوی وهم بیا ما د زوی دغه پر راشي زړه مه نه پر کېږي بیرته یې علاقه
کما زوی ما ما خبر داد کار کردی وس بیا مزرعه پروس بیزیم زوی نیله که وای نخبارال دالار سی دلتا بیا دادن مسیان چی دی خوشحال زمان چی دی بیا لیر و خبر بعد دید داده غذای راکاش بیار تی کوره ترالی و داده آخری زمان دیر داد زویان لراس دار پدر دخبل زوی لراس نو عادیش پشتانه مثال کی یه خوشحال تی بهرام پیدا کی سعیدی هر زاید پشتانو دارنگ بهرام لگایی بی نو د خوشحال بابا د عمری نکال سی دی یاول سه و اجری کمری کال او د اسوی صاحب شپاره سو یو کم نیوی سیدی بیانو د د زویانو د تاریخ لیکلی دی بیانو افضل خان د اشرف خان زوی سردار سی اغه نو بیا سم ډنډ راخست ها یا مصر اشرف وی خو بیرام لیکل ویدلې ها ډیر زوره وری اما ول ور سره د سرکار ور سره زویان بیا ډیر دی بس نو سره جنگی بیا بدبختیانی شروع سی بیا ډیر کی